management system ki aka har database management system ki bakh ki mun sara constraint theoretical concept am de practical am de constraint mun sara rules apply ku practical man de normally har programming language ki implement ki ko normally pa back side ban mun sara da structure query language istemal ki aka mun sara matlab command based wi o ka matlab gui laga for example access ko akhla پاو کې د مختلف قسم د پراپرټي رو درومې د سب قسم پراپرټي د تمام سی د تمام کنستراینټ یو لګا نوٹ نل یونیک پرایمری کی فورن کی چیک ڈیفالٹ اٹو انکریمنٹ په دغه کې اٹو انکریمنٹ پرایمری کی فورن کی د دغه هر یوم خپل خپل اپلیکیشن خپل خپل یوز دی فور ایگزامپل دا په کوم ځای کې استعمالیږي استعمالی کې چې کیږي استعمالی نه کې چې کیږي دغه کې میږي نو مونږ کتلې دی خو په یو فاست هغه باندې زه تاسو ته بیا دا کوم اکسپلین کوم دلته پکې دا دوه شیونه به پکې تاسو نوي وکړو چې یو به پکې چیک وکړو او بل به پکې ډیفالټ وګورو چې چیک د څه لپاره استعمالیږي او ډیفالټ د څه لپاره استعمالیږي فور ایگزامپل دا به زه په دغه کماند بیس باندې په جی وای کې نه په دغه کې بیرته وخم فور ایگزامپل اول به دلته زه څه وکم زه به کریئټ کوم یو ډیټا بیس یو نه وای فار ایگزامپل نه مو شی کړل او دغه نامه وکړه ډی آی ټی ډی بی کا ون ټو شی کړی مې دا متری کړو ځکه چې په دا نامه ممکنه چې مو سره نوی ډیټا بیس انټر مو کړو ډیټا بیس کریئټ شولو زه به یوز کوم ډیټا بیس یوز ڈی بی ڈی آی ٹی ڈی بی او دلته به زه تری کوم نو دا مو سره چې شو دغه ډیټا بیس له اوس په دغه کې مو ته پاته چې ټیبل نشته دلته به زه شو کوم کریئټ ټیبل فار ایگزامپل دغه ټیبل له مو سره مو ورته دغه له مو سټوډنټ ورکړله اوس په دغه سټوډنټ ټیبل کې بزت شی او کم په دغه کې بس انفارمیشن به اډ کم دلته مو شی او کلو فار ایگزامپل ایس ٹی ڈی سټوډنټ آی ڈی مکړه لا او دغه لم شی او کلو ټایپ می انټیجر وي پرو نورمالي چې کله موږ د کنستراینټ هم کوم ویل دا یوز نه کوچ شي کیږي چې وی یوز کوچ شي کیږي دلته مو په دغه کې نامه کې کنستراینټ استعمال نکړلو student name مو ورکړلو فار ایگزامپل دلته مو چې ورکړلو ور سره ما د دغه آی ډی ورکړله په دغه مم څه کنستراینټ اپلای نه کړو فار ایگزامپل جنډر مې ورکړلو په دغه جنډر باندې مو څه کنستراینټ بغیر د کنستراینټ ته ګورو بیا په یو اپلای کوو بیا په ګورو فار ایگزامپل دا جنډر شولو ای جنډر نه بعد فار ایگزامپل مو سره چې شو ایمیل شولو ایمیل مو سره فار ایگزامپل نامم چې کړلو نامم ور چار کړلو زب شو کوم دا مو اینڈ کړلو مو سره شو شو ټیبل کریئټ شولو اوس دا په دغه ټیبل کې او په ایکسل کې چې یو ټیبل جوړ کې په دغه کې هیڅ فرق نشته ځکه چې په دغه کې فرق روسی په کنستراینټ باندې سم مطلب شولو فار ایگزامپل بل مونږ انزرټ کا کتلې مو نن به په مختلف نورو طریقو سره انزرټ وکړو فار ایگزامپل زه غواړم چې دغه ټیبل کې انټری وکم زب ولي کوم انزرټ انټو دا سینټیکس ته دغه په سی بزی ټیبل نامه ولي کوم ټیبل نامه چې مو سره ټیبل نامه او سټوډنټ خیدان آباد کته غوړی چې مو سره په دغه ټولو فیلډونو کې ز ډیټا پکې اچم که زه بیا د فیلډ مون نورمالي کومه به وکړ هغه فیلډونه مې به مولي کړي از دا پر نه لیکم مو ډایرکټ شی ولي کلو مو ویل یو ولي کلو دا به زه کله داسې کم کله چې زه پکې میسنګ نه کم زه په دغه ټولو کې څنګه څه ویل یو اچم او زه څنګه څه ګورو چې زه پکې څه اچم فار ایگزامپل په دغه باندې مو هیڅ کې څنګه کنستراینټ نه لګاله په دا سټوډنټ آی ډی باندې بهرحال زه په دغه کې څه کم زه پکې ونه اچوم اوس په نیم باندې مو سره زه کنسټرین نشته مطلب دا چې کنسټرین نشته نو دلته نه لم پاسبل دی چې خالی پرېږدي چې ته چې زه پکې ویل یو نه اچم نو ده به څه دي کې ته به نه لیکې اوس دا مو سره ولي کلو ځکه په دغه فیلډ کې په نیکس کې ته وخام چې زه بیخي پرېږدم زی په بل طریقې هم پرې خوښم خو کته چې نه په دغه فیلډو کې زه راسم زور ته چې خالی پرې نو خالی تا وای نو به چې شي باندې په نل باندې بشي په دغه نه علاوه دا جنډر دی په جنډر کې کته سی ویل یو وړه ته په کې ورکاله شي کته فار ایگزامپل د تمام شیو دی کلو مو په کې مل د میل مب کې ولي کلو ا دغه نه بعد د ایمیل کې مت شیو دی کلو فار ایگزامپل دلته می ایمیل ولي کلو xyz@gmail.com اوس د مو سره چې شو دا یو سنگل ریکارډ شو ولو زه غواړم چې په دغه کې ملټیپل ریکارډ انټر کم باغ اوس مو مخه ته فیلډ نه لیکلی زه بل ریکارډ په کې انټر کم په دغه کې زه شي کم زه دا پیلا چې کومه زایده دا کې زه نه لیکم مله دغه کې زه تی ویل یو نه چم په نامه کې زه شي کم په دغه کې و نامه چم فور ایگزامپل دلته مو علي و چلا ا دغه نه بعد چې کوم دا میل له په میل کې زه شي کم فور ایگزامپل دلته مو میل و لیکلا ایمیل چې کوم دی ایمیل کې بیا مو شي کړلو مو نه لیکلو
اوس دے مو سره پاسیبل صحیح سٹرکچر دے انٹر مکڑلو چ شے وشولو مولے چ شے رکڑ دو ریکارڈ پک انٹر شول اوس پیز وگسن چ دا پک انٹر شولو کا انٹر نشول سلیک سٹیرک فرام دے چ شینا سٹوڈنٹ ٹیبل نا مو سره ڈیٹا را وخلا انٹر مکڑلو گورا دل تک شے شو انٹری شوی دل تے خالی پری خے خو خالی چ ت دل تا خالی ریپرزینٹ کین او پنل باندھ ریپرزینٹ کی دل تا مونگ شے وکڑ دا انٹری مو وکڑ دل تا دا انٹری وکلا اس کا دل تا وہ کسی گورا پدو کی خو ریپیٹیشن اوغلو نارملی پدخ کی پوسیبل دے دل تے مونگ سرا نارملی چ شے وی پدخ کی نل نہ پوسیبل پدخ فیل کی پدا ول نی کی خو دل تا مونگ نل پک انٹر کر لو سٹوڈنٹ ائی ڈی اس مطلب دا چ پد مون ایک کنسٹرینٹ پ کر دے اول نہ کنسٹرینٹ اگر ریپیٹیشن ولا ب مونگ بیا پک پ بعد کی سٹاپ کو خو فیل حال اول نہ کنسٹرینٹ چ شے دے کی دل تا کم اس کم ویلیو بی دا خالی نی وی خدا خالی دے نو مطلب دا چ پدخ فیلڈ کی بزت شے ایڈ کم زب بکی پدخ کی ناٹ نل والا کنسٹرینٹ ایڈ کم اس چیز دا ٹیبل ڈیلیٹ کم او بیا اپ ڈیٹ کم زب چ شے او کم زب دوز کی ولی کم ز چ کلم دا ٹیبل پ سٹرکچر کی چینج کم چ ڈیٹا پ کی وینو چینج بکی نہیں کی گی زب چ شے او کم زب ولی کم ٹرنکیٹ ٹرنکیٹ کمانڈ مون سر چی پر استعمال کی دا ٹول ڈیٹا ڈیلیٹ کی دو پورا ٹرنکیٹ کے مون سر دا ٹول ڈیٹا دا چ شین دا سٹوڈنٹ ٹیبل نا انٹر ام کڑلو ڈیٹا لاڑلا زب چ شے او کم پدا بیک هغه باندې دلته زراغ نم چې وشولو اېدا خالی د چې به کنه شته اوس په دغه باندې اولنۍ چې کوم فیلډ دی په دغه باندې ز پراپرټی اپلای کوم چې دا کې د نل ویلیو نه راسي اې دغه لپاره به چې یو کماند دی موږ سر الټر الټر نه بعد به زولی کوم ټیبل اې ټیبل نه بعد به دغه ټیبل نه ما ولی کوم ټیبل نه ما چې شه سټوډنټ اې دغه نه پاس په زولی کوم موډیفای اې موډیفای نه بعد ز چې شه موډیفای کوم ز یو کالم موډیفای کوم ز به ولی کوم کالم کوم یو کالم دی موسر اس ٹی ڈی آئی ڈی اس ٹی ڈی آئی ڈی اسٹوڈنٹ آئی ڈی موسر دا کالم دا موسر ٹائپ چش ہے دا موسر انٹیجر دا دل تب زت شے ولی کم زب ولی کم ناٹ نل انٹر بی کم سش ہے وش ولو دا کالم دا اسٹوڈنٹ آئی ڈی چکم دے دے موسر اپ ڈیٹ شو ولو بدخ کی بوس نل ویل یو نرا درومی زب اس شے کم زب ٹیسٹ کم چدا کی روسی کنا انزرٹ انٹو فار ایگزامپل دل تازہ بیا چشے کم زلی کم ویلیو بو ولی کم زگا چ ویلیو لیکل ضروری دی زب ویلیو ولی کم ویلیو نہ بعد دل تازہ چشے کم زب نل کم دا بلبم نل کم فار ایگزامپل دا بلبم نل کم زب ٹولو کم نل نل سالور فیلڈ دی کنا پکے من سرا سالور کالم دی نل مکڑلو اس پ نور ایرر ل نیر کی زگا چ مو صرف نل پ پہلا باندې پلی کڑے نو پ پہلا ب مولا ایرر رو کی سی ای تو سرا ایرر دے زگا چ دل تا توئی چ نل ور کڑے نل پکے نہ پوسیبل دل تا بزت شے وکم دل تا بزا اولا نائن نل چکم دے دا بزت شے کم دا بزا ختم کن دل تا بزا ون ولی کم انٹر مکڑلو اس تے یہی کونزے کے ایر راغلو ویل یو سپیلنگ مغلاتی انزرٹ انٹو خار ٹیبل ناما منا علی کلے انزرٹ انٹو دل تا بزا سٹوڈنٹ کم توسو پہلا من دا ایرر رو فار ایگزامپل دل تا من نل کڑلو چا موتا وہی چا نل نا ہے دا سشے وکڑلو پا دغ کالم کی چا نل ویلیو نا پاسیبل زکا چا مونگ پا دا اپلائی کڑلا زبا صرف دا ویلیو چینج کمی دو زنا دو زنا بچ شے وکم دل تا بزا ون ویلی کم انٹر مکڑلا ریکارڈ انٹر شوالو بیا میں انٹر کڑلا بیا انٹر شو ریکارڈ انٹر شو بیا میں انٹر کڑلا دا چا اس زہار سمرے پیرے انٹر کام پہلا پراپرٹی خو مونږ سره سیٹیسفائی شو چې نل پکې نه رو درمي دویما پراپرٹی ده چې ډپلیکیشن پکې نه شروع لای دل تک از اوس فار ایگزامپل ولي کوم چې سلیکټ سٹیرک فرام د چشینه د سټوډنټ نه د سټوډنټ کې کومه ډیټا راوالا اوس دل تک وکسي بدخ کې خو ټیک تو چې نل نه خو ریپیټیشن پکې راغلو دا دویما پراپرٹی چې اوس په پدای اپلای کوچ په دخ کې مونږ سره چې شی ریپیټیشن د پکې نه وی زبد شی وکم ز چې پراپرټی په اپلای کم نو زب اول د ټولا ډیټا ډیلیټ کم زب وې غو پر ولي کم ترانکیټ دلتا به ولي کم ټیبل ودغه نه بعد بچ شی ولي کم مو بلی کم سټوډنټ انټر مکړلو ټولا ډیټا ختم مکړلا کني وی کسا انټر مکړلو سی خالی ډیټا پکې نشته دا به ز شی وکم د ډیټ ټیبل د ډیلیټ کې دونه بغیر به په بل طریقه باندې کو بل طریقې مون سره چې شی الټر زب ولي کم الټر دلتا به ولي کم ټیبل ټیبل نه بعد به ولي کم سټوډنټ ادغه نه بعد به ولي کم اډ زت شیٹ کوم زیٹ کوم پرائمری کی تو پرائمری کی باندې دا شیر اسی په چشی باندې پرائمری کی په سټوډنٹ ائی ڈی باندې انٹر بی کم چشی او شولو دا اپلای شولو مطلب دا شی مو سره کوم دا ایس ٹی ڈی ائی ڈی دا مو چشی کړلو دخت مو ایڈ کړلو پرائمری کی ولا فنکشنلٹی کنسٹرینٹ د
دلته بزه ډیسکرایب کوم چې دا ټیبل د سټوډنټ والا چې وی کو سوچ رختیا چینج شو کنه دلته به په پراپرټی کې راغلی وی انټر ام کړلو ګوره دا سټوډنټ آی ډی شو انټیجر اولنې پراپرټی چینل پکې نو شروع دی دویمه پکې چې راغله پراپرټی دن شش شو موږ سره پرایمری کی شو والا کی ګوره پرایمری کی اوس په زه اوما انزرټ والا سټیټمنټ بیا وګورم دلته بزه چې وکم انزرټ والا دایمو سره یو انزرټ والا سټیټمنټ دی دا مې انټر کړلو مو سره ریکارډ پکې انټر شولو دویم پیریج انٹر کم اسی چې دغه کې ډوپلیکیشن نه ای پوسیبل ملټیپل یو ویل یو پکې ته انټر کاله شي نو دل ته مونږ غره نوټ نل مو وکاتو په نوټ نل باندې مونږ باوند کړلو چې په دغه فیلډ کې بخو مخو ویل یو وی بیا مو چې صرف په دغه ځنی فیلډ کې به مونږ سره نوټ نل پکوري خو په ځنی کې داسې ډوپلیکیشن هم مونږ غوړو چې باندې شي نه دا پر مونږ چې شی اپلای کړه پرایمری کی او نیکست پراپرټی و عام اپلای کړه دا فور ایگزامپل دل ته ځ شی وکم ز دل ته ولیکم 2 اوس بقیا سره مو پری خو بقیا کی بچی دا اوس مو سره ریکارډ انټر شولو دلته مو ویلی کلو سلیکټ سټیریک فرام مو سره چې فار ایگزامپل سټوډنټ د سټوډنټ ټیبل نه چې څومره ډیټا هم د ټوله ډیټا راوخله او ډیسپلی کا په سټوډنټ ټیبل کې دلته ډیټا نشته ځکه نه په کینل نه دا دلته چې راغلو ویل یو شتام دی او ریپیټیشن هم پکې نشته دی ادغه نه بعد موږ سره دا خو چې شولو ناٹ نل شولو اوس فار ایگزامپل زه غواړم چې په دغه ځای کې دا پراپرټی په جینډر کې دا پراپرټی اټ کم دلته مې مو سره ناٹ نل راشي ادغه لپاره به زه شو کم دلته به زه ولیکم الټر ټیبل فار ایگزامپل مو ولیکلو الټر ټیبل ځکه چې زه پکې چینج یا بدن مخ کې دا ویلیو به زه دا ډیټا به زه ټرانکیټ کم ځکه چې نل زه ولیکم مو خو پکې الډی نه لخ کړای چې نل پکې ما اټ کو نه مول به په ایرر په رول باندې راکې زه به شو کم زه به ولیکم ټرانکیټ دلته ولیکم چې ټیبل او کوم یو ټیبل مو سره ټول ډیټا ډیلیټ کړه سټوډنټ دی بل نه په دغه باندې ټول ډیټا ډیلیټ کړه زب او چې شو کوم زب الټریشن وکم پراپرټی به اپلای کوم الټر ټیبل مو سره ټیبل څنګه ما فار ایگزامپل سټوډنټ دلته به زه ولیکم ماډیفای په ماډیفای کې زه چې ماډیفای کوم فار ایگزامپل زه یو کالم ماډیفای کوم ما کالم کوم یو زب د سټوډنټ نیم هم فار ایگزامپل ماډیفای کوم سټوډنټ نیم دا مو سره ور 400 ور سره دا مو سره چې شوی نل د پکې نوی انټر مکړلو دا اپډیټ شولو دغه کې بنل نه ای دا نه بعد ز شي کوم وندا پسې ز بیا یو بل کالم ایډیټ کوم دلته بز شي وکم مو سره فار ایگزامپل په جینډر کې سایز بل کم کم دا بز شي کوم دا بز 10 کم 10 نه بعد بدلته بز شي ولیکم دلته بل کالم نه نامات شي ورکم مو سره جینډر چې کوم کالج کالم دی عام مو سره پخ کېدم خالي ویل یو نه جینډر چې اوکاس په کور د جینډر کلیئر وی اوکې مکړلو دم ماډیفای شول به په ډیسکرایب ګورو دغه نه بعد مو سره فار ایگزامپل ایمیل دی ایمیل کوم زه غوړم چې مو سره پکې نوٹ نل نه وی دلته بز شي وکم دلته مدا 100 کړه او دلته بد چې کوم مو سره د فیلډ دی فیلډ له بنا ما ورکم چې مو سره هغه کالم چې لیبل په ایمیل لګیدل عام مو سره نوٹ نل کا انټر مکړلو دایم وکړلو په ډیسکرایب یو سو ګورو هغه پریویس نه دلته خوري مو سره ټیبل چې په پریویس کې دا کوم نل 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 پوسیبل دی په پیلا کې صرف نو پوسیبل ګوره نو نل یس نل یس نل مطلب دغه کې نل پوسیبل دی ډیسکرایب مکړلو دلته مو ولیکل چې سټوډنټ دغه نه بعد انټر مکړلو چې انټر مکړلو اوس ګوره دلته شی و شو ټول نو نل نو نل نو نل نو نل په دغه کې اوس نل نه پوسیبل ز زوړ انزرټ سټیټمنټ دلته ګورم مو سره به بری دا اوس مو سره انزرټ سټیټمنټ دی اوس مدا انټر کړلو نو دلته سی ای پهلا مو سره په نیم باندې ابزرویشن نارل چې دا کې خو نل ویلی تو ورکړه په دا کې نل نشي راتلای دلته مو شی وکړلو فار ایگزامپل دلته ما نامه چینج کړل دلته ما شی کو حدیث مکړلو انټر مکړلو اوس چې جینډر نل دی جینډر کی ویلی ویر کا باوند ام کړلو دلته ما جینډر کی شی ورکو فار ایگزامپل مو میل ور کړلو انټر مکړلو اوس چې د ایمیل تو سره خالی ده پدخ کی ویڈیو پر کار دا زبا دلتا چھے ہوکم فار ایگزامپل ماو ارکتا حدیث ایڈ دا ریٹ فار ایگزامپل جی میل ڈاٹ کام انٹر مکڑا ریکارڈ انٹر شوالو زکا چھو سا پری خمون سرا اوس فار ایگزامپل اون دا ریکارڈ پا پیلا فیلڈ کی زر ڈوپلیکیشن نشم کڑائی پا دوائیم فیلڈ کی ماو چھے ہوکڑلو دا مت چھے کو دو مکڑلو مطلب ماو سرا نمبر چینج شو انٹر مکڑلو دوائیم ریکارڈ ام انٹر شوالو زه دلته اوس وګورم سلیکټ سټیریک فرام فار ایگزامپل سټوډنټ انټر مکړلو دلته صرف سټوډنټ آی ډی چینج شوی نور ریکارډ سیم دی دا دوا شینه سیم کې دی شي دام کې دی شي دام کې دی شي خو ایمیل خود دوه سټوډنټونو یو نشي کېدای نو مطلب دا چې په دغه باندې څه پراپرټی په کور دو چې مونږ اپلای کوچ په دغه کې ډوپلیکیشن باندې کو پرایمری کې نه وي خو ډوپلیکیشن د بکې مای
آی مونږ سره په چه شی باندې روسی یغه لپاره یو خپل سپیشل ټایپ اف کی دا چې مونږ ته یونیک کی یو زه چې یونیک کی په اپلای کوم نو هغه مخ کې به شی وکم زه به دا ډیټا ته ترانکیټ کمانډ باندې ډیلیټ کړم دلته به ولیکم ترانکیټ دغه نه بعد به ولیکم ټیبل او دغه نه بعد به شی وکم زه به ولیکم سټوډنټ مو سره ډیټا ته ختمه شو دلته به زه ولیکم الټر ټیبل کوم یو ټیبل سټوډنټ ټیبل په سټوډنټ ټیبل کې زه ایډ کوم څه ایکسټرا پراپرټی ایډ پچې شی اپلای کوم په یو کالم باندې کني کډه رې کې ولیکینګ ډارې کې ګورو چې ډارې کې پیګي کنا په کور دې چې پوي شي خدل ته وزه شی ولیکم زب ولیکم یونیک وې دغه بعد په کوم فیلډ باندې زې اپلای کوم زی په ایمیل باندې اپلای کوم انټر مکړه لا وې پېژندو پوي شو لو وزه شی وکړلو دا بزه کا ډیسکرایب کوم د سټوډنټ ټیبل تاسو ته په سټوډنټ ټیبل کې کلیئر شي زکه چې په سټوډنټ ټیبل کې دلته کو ګوري صرف د شی نوټ نل Not null مطلب یو ویل یو پکې ریپیټ کېدای شي خو خالی بنې یوز پکې موږ د خالی سره سره د بل پراپرټی په اپلای کړه شیم په اپلای کړه لا یونیک پراپرټی په اپلای کړه لا دا کې خالی نشي کېدای او ریپلیکیشن په اپ کې نشي کېدای زبر اوشم دا انزرټ کمانډ لا انزرټ کمانډ فار ایگزامپل دلته مو د فرست ویر کړلو انزرټ شولو سیکنډ لا راولم چې انټر مکړو سی دلته چې په سټوډنټ ایمیل ته آلریډي انټر کړی په دغه کې ډوپلیکیشن چې نه پاسیبل په چې موږ ډوپلیکیشن باند کړلو موږ باند کړلو په یونیک باندې دا موږ سره یو کنسټرینټ دی مطلب یو رولز موږ باند کړلو مطلب یو کس کله ایمیل روسی دا به یونیک وي دا به ډوپلیکیشن په بدغ کې نه وي دغه نه کوي علاوه بل یو شی زه تاسو ته وښیم فار ایگزامپل موږ سره سی ان آی سی نمبر دی هغه باندې ته دا څه وکړه دلته دا نل یا به نل وي یا به یونیک وي مطلب هغه کې به خالیم کېدای شي او پخ کې چې ویلي روسی نو هر کس به یونیک وي نو دا یونیک پراپرټی موږ په ځکه کې استعمالاله شو او دا ځکه کې استعمال کو دلته فار ایگزامپل دا چې کوم سیکرن دی دا ځکه کې ورسره ځي شي لیکم دلته ورسره مو ون ویلي کله اوس دا ډیفرنت ایمیل شو کنه حدیث ته دا حدیث ون شو انټر مکړلو ریکارډ انټر شولو فار ایگزامپل سلیکټ سټیریک فرام student those are the shokam no masra che sho that two different record di da badal badal di da bil hadith te da bil hadith te na mo ki kho khair de you want am different student on pure class ki ke dish you dwara mailing ki dish ko email bhi different di no da masra che reply mo puche shi pa constraint mo da she differentiate kalo no pa dakh ki mo kum kum wa katal gora mo not null unique primary ki wa kato فو او دنه دا فورن کیم نه کتله ام کیم شوه خو بیا بیم خیر دې ته نظر وخوم دنه علاوه چیک ډیفالت او اٹو انکریمنٹ اٹو انکریمنٹ ام کیم کتله خو بهر حال بیا می مرته وخم دغه کی اوس نیک زت شي کوم دلته ګوره که خیال وو کی جنډر جنډر یې موږ سره پری ډیفاین معلومی دا میل نو دغه کی بچ شي وو دغه کی بز دا پراپرټی اپلای کوم کومه پراپرټی چ کله می مو سره په دغه کې فار ایگزامپل د ویلیو دا چې کوم د جنډر ولا ویلیو دا په دغه کې چې کله ویلیو روسی نو دا که نه ریپیټیشن پکې نه موږ سره پری ډیفاین دا لکه می فار ایگزامپل کزیر ته وایم چې ځنی خلک په ځنی ویب سایټو کې دا سی وی چې پری ډیفاین پکې ادر آپشن ور کړی کته خپل ځون شو کې چې ته میل میل ولي کته ځون شو کې چې فیمیل فیمیل ولي کا کنه شو کې ډیټا پکې ما انټر کوه بس اتوماتیک توته به ادر لیکي نو ا داسې قسمه اوس چې زه پکې په دغه فیلډ کې ډیټا انټر نه کوم اتوماتیک پکې خپل باندې راوښنه زبد شی وکم دغه د اپډیټ کې دوه پوره زبدل ته ولي کوم الټر اول به زه د ډیټا ترانکیټ کمانډ باندې ډیلیټ کوم ترانکیټ ټیبل زګه چې مو سره کومه پرې پټې بلکې ډیټا وی زی ټیبل سټراکچر نشم چینج کاله د ترانکیټ کمانډ باندې ټول ډیټا مو ډیلیټ کړل دلته به ولي کوم الټر ټیبل ټیبل مو سره څنګه ما زب سټوډنټ په سټوډنټ کې مو سره به زب ولي کوم ډراپ ای ډراپ نه بعد به ولي کوم فار ایگزامپل کالم کالم مو سره څنګه مو سره نامه جنډر په دغه باندې دا کومه دا کوم کالم دی جنډر ولا دا ختم کا ختم شو له اوس په زب بیا ایډ کوم دلته به ولي کوم الټر ټیبل اوس په تاسو یو چې دلته خو لاس نه مخ کې وو دا چې زو سنټر کوم په لاست کې بروسی خو زه د لاس نه په اندغه لوکیشن باندې بیرته م راوستای شم څنګه روسی دا بم نن زدا کو فار ایگزامپل مو ولي کلو الټر سټوډنټ په الټر سټوډنټ کې زه چې کوم زه غوړم چې زه پکې ایډ کوم یو کالم کالم م پکې ایډ کړلو کالم لز سنه م ورکم زه ولا ورکم جنډر ډیټا ټایپ ولا چې ورکم فار ایگزامپل کریکټر 10 مکړلو یا فار ایگزامپل 20 مکړلو 20 کریکټر دا مو سره شولو اوس په دغه کې کته چې نل ویډیو راتلای شي پکې مګه کڅو کې خالی پریګدیم یا مثال په تور باندې دلته بزت شي ولي کوم زب ولي کوم ډیفالت کلم چې فار ایگزامپل مو سره به پکې یا به کې ویډیو انټر کیږي کا ویډیو پکې انټر نشو نو ډیفالت ویډیو پکې چې واچا وا پکې واچا واچ ادر
انټر مکړلو دا پکې مو سره راغلو زبټ شی وکم زب ولیکم ډیسکرایب خدلت مې غلطی وکړله اوس په پلاست کې راغلی بیا به خیر دې دغه کمون بیرته بیا به تا وکم دلته مو ولیکلو فار ایگزامپل دوزه کې بزټ شی ولیکم زب ولیکم ګوروش په دغه باندې بوشي کنه په کور دې چې وشي موډیفای او دلته به ولیکم یو نیکسټ هغه پکې بلم وکسو آفټر دا یې څه شي پسې مال راوله دا راوله د ایس ټی ډی نیم پسې انټر مه کړلو کمانډ اگزیکیوټ شولو اوس په زد شی کم ډسکرایب سټوډنټ فار ایگزامپل دا مو پهله د مو سره سټوډنټ آی ډی روشي بیا د نیم روشي بیا د جنډر روشي همدا کار مونږ وکړلو انټر هم کړلو تاسو کتای شو مو سره په کوم لوکیشن باندې راغلی دی او دلته پکې ډیفالټ ویلیو شی راغلی ادر پکې راغلی اوس یې ګورو دا پکې ادر روسي کنه روسي پکې دلته مو ولیکلو چې انزرټ انټو فار ایگزامپل سټوډنټ اوس په دغه کې زه نه غواړم چې زه پکې څه شی ولیکم چې نه غواړم نو زه به دا فیلډ سره ونی لیکم زه به دلته څه شی ولیکم زه به ولیکم ایس ټی ډی آی ډی د دغه ځو کې چې د فیلډ مونږ لیکو دا پښتنګ کې چې کله په دغه کې ته څه ویلیو پرېږدي اوس دغه نه مخکې دا روسي کنه مطلب دغه ایمیل نه مخکې جنډر دی اوس چې زه دغه فیلډ نه ما ونه لیکم نو هغه په دغه فیلډ کې انټر کوي ځکه ما دغه کې نامې ولیکلې څه شي نامې مو ولیکلې ایس ټی ډی نیم جنډر مې پکې پرېښو دلته مو ولیکلو ایمیل اوس په تاسو سره په دغه فیلډو کې چې ته دلته کومه ډیټا واشه دریم نمبر خدا روسي دا به پری په دغه کې به چې روسیا ګورو ادر پکې روسي کنه روسي فار ایگزامپل ما ون انټر کړلو نو ما مچ شي انټر کړم ماجی دلی فار ایگزامپل او پسې ایڈرس چې ایم علی فار ایگزامپل ایمیل ایڈرس چې کوم دی ډاٹ کام فار ایگزامپل اوس جنډر کې مو چې انټر نه کړل نو جنډر کې به په خپل باندې ادر انټر شو وي حالانکه جنډر فیلډ مونږ ونه لیکلو انټر مکړلو دا ریکارډ انټر شولو دلته به زه په سټیرګ باندې وکسم فار ایگزامپل مو سره ګوروش په دغه ټیبل کې چې انټر شو وي دلته ته کدای شي مو په کې ډیټا خو نه انټر کړی په موږ لوکیشن کې مو سره چې اډ شولو ادر اډ شولو او دا مونږ سره چلے اډ شولو په نارمل حالاتو کې نه اډ کیږي دلته بنن راغلی وای ځکه چې دلته مونږ سیټ کړو په ډیفالټ کې مونږ ډیفالټ ویلیو چې کله په دغه فیلډ کې څوک ډیټا نه چي خپل جنډر نشو کوي بس سخت ادر اټومیټیک اچوا نو دا مونږ سره په دا طریقه مونږ کېږي دا ادر شولو ای دغه نه علاوه فار ایگزامپل مونږ سره چیک یو فیلډ دی په دغه کې مونږ چې ایج نه اچاله زبدل تک شه وکم زبدا چې کومه ډیټا دا به ترانکیټ کم ځکه چې زپ کې یو نوې فیلډ انټر کم سټراکچر چینج کم ما ولي کلو ترانکیټ ټیبل ټیبل نه مثلا ما ورته فار ایگزامپل سټوډنټ ټیبل دی مو سره دغه دا دغه کې چې څومره ډیټا ای ټوله ډیټا ډیلیټ کوي چې کومه پرې تو کمیټ نه یواله سره ډیټا سیو نه وي دوا کمانډ دی رول بیک او سیو ا بیل شه دا ترانکیټ نورمالي ګوره مونږ کلن چې ډیټا ډیلیټ کوو د س کنډیشن په بیس باندې لیمټډ ډیټا ډیلیټ کیږي ترانکیټ داسې کمانډ دی چې دا رن کو ټوله ډیټا ډیلیټ کوي چې څومره ډیټا دا بس ته کنډیشن ما ورکو چې ون ټیبل خالی کا د ټیبل سټراکچر نه ختمي د ټیبل ډیټا ختمي ترانکیټ د شي د پر استعمالي انټر مکړلو مو سره دا ډیټا ته ختم شو دلته به زه ولیکم الټر الټر نه بعد به ولیکم فار ایگزامپل ټیبل ای ټیبل نه بعد به زه ولیکم سټوډنټ په سټوډنټ کې به زه ولیکم اډ فار ایگزامپل کالم ای مو سره یو کالم اډ کوي چې شي د پوره ایج د پوره فار ایگزامپل ایج دی دلته مو انټیجر کړلو انټیجر نه بعد کته چې ویلیو به کې مس پی خو نوټ نل ور سره ولیکو کوي چې مطلب خو زه و به لیکو ور سره فار ایگزامپل نوټ نل ای نوټ نل نه بعد به زه دلته چې ولیکم فار ایگزامپل ایمیل نه مخکې کوم زه به ولیکم افټر د چې شي نه مخکې ولیکا د هغه د جنډر پسې مو ترا والا انټر مکړلو دا فیلډ اډ شولو په ډیسکرایب مونږ به وک سوچ دا فیلډ اډ کړو کا اډ نه کړلو خدل تا مون یو هغه پکې بیا و شولا مونږ کوم یو پراپرټی کتا چیک پراپرټی پکې نه اخ کړي ا پراپرټی بم کې زیات کم زبر ډیسکرایب مونږ وکسم دا خو اډ کړای دی او په دغه کې بزټ شو کوم زبه پکې چیک پراپرټی بم پکې یوز کوم نو دا پر بزټ شو کوم فار ایگزامپل ګورم چې داسې به اپلای شي کنه الټر ټیبل ټیبل سره به زه ولیکم سټوډنټ ای سټوډنټ نه بعد به ولیکم موډیفای ای موډیفای نه بعد مو سره چې شه ایج دی په ایج کې بزټ شو ولیکم فار ایگزامپل دلته به ولیکم چیک الټر موډیفای مو سره موډیفای کا چشه موډیفای کا کنسټرینټ چیک ته په چشي باندې په ایج باندې په ایج باندې کدا سی ونه شو بیا به ول سټراکچر چینج کو بیا به ډیلیټ کو بیا به اډ کو مو سره په دغه باندې فار ایگزامپل دا ولا غوا خو په دغه کې به اوس کدا ایج موږ سره لیس دین
15 نو اینڈ ایج گریٹر دین 35 ہو نو دا پکې ما انٹر کوا ګورو چې دا پکې انٹر کیږي انٹر وینې نو اس کیو ایل کمانډ چې دا وینې په ژوندو زب چې او کوم زب ولي کوم فار ایگزامپل الټر ټیبل دلته به ولي کوم سټوډنټ دلته به ولي کوم ډراپ اے ڈراپ نہ بعد بو ولی کم فار ایگزامپل اے موسرا کالم اے کالم نہ بعد بو ولی کم ایج انٹر مکڑلو دام ختم کڑلو دلتا بو ولی کم الٹر ٹیبل فار ایگزامپل دلتا مو ولی کلو الٹر ٹیبل الٹر ٹیبل نہ بعد مو اسٹوڈنٹ ولی کلو فار ایگزامپل اسٹوڈنٹ اے اسٹوڈنٹ نہ بعد بز ولی کم چ ایڈ ایڈ کے منگ سرا یو کالم ایڈ کا منگ سرا کالم او کالم اے منگ سرا چش ایج دے او ایج مونگ سره انٹیجر دے اے دغنا بعد چیک او چیک کی بولی کم چھ ایڈ دا چھ لس سینٹیکس سے صرف چھ غلط ہونے لکو بیا پک انٹری کی گی بنا دخ کی بھی او دل تمو غلی بن چھ کتلے ہونے چھ صرف پر اسمال او پر گریٹر کی سنگا سرے دل تگور دا مونگ سرا 15 دے فار ایگزامپل اینڈ لیس دین 35 ادغنا چ پدغ مانس کی چ وی ا ایج بھی انٹر کی گی چ 15 نہ گریٹر وی او 35 نہ کم وی دغنا علاوہ بہ نور ناخ کی گی انٹر کی گی او کدل تپ نوٹ نل ولا خالیدم کی نی وی نوٹ نل من کڑلو او دغنا علاوہ چ شے افٹر ای مو سرا چ شے د جینڈر نہ بعد دی وی انٹر مکڑلو او دا کا وک سیڈرز یوت اغان پی اپلائی کڑل پی وک فوٹولم پی اپلائی شول اپلائی شول کزا دل تا ڈسکرائب کم دا اسٹوڈنٹ ٹیبل فار ایگزامپل اسٹوڈنٹ ٹیبل ڈسکرائب شولو نو دا مو سره چش ایج والا فیلڈ راغل ہے ناٹ نل دے اور پراپرٹی بہ انزرشن کی وقت تل شی دل تا کزا پ سلیکٹ بون یو گورم چھ مو سره پکے ڈیٹا شتا ہو نہ بھی خو بہر حال دل نہ مو چھ اوکڑلو ایچ شیم پکے نشتا زب ولی کم انزرٹ انٹو کوم یو ٹیبل تا اسٹوڈنٹ تا پ اسٹوڈنٹ کے مو ولی کلو اس ٹی ڈی آئی ڈی ادان آباد اس ٹی ڈی نیم جینڈر میں پری خوش ادر پہ کے روشی ایج میں ولی کلو پہ ایج کی ویلیو روشی مو سر ای میل دل تم ویلیوز کڑلو ویلیوز نہ بعد فار ایگزامپل ون دل تم اچھے کڑلو دل تم کڑلو شہزاد علی فار ایگزامپل دغ نہ بعد مو سر در ایج سمر ایج گرز دغ نہ کم ویر کم فار ایگزامپل مو شے 14 مولا ویر کڑلو اے دغ نہ بعد مو سر چھے پہ کے ای میل شولو فار ایگزامپل دل تم کڑلو ایس ایس علی ایٹ دا ریٹ جی میل پہ کور نہ چ دا ڈیٹ ہے موسر انٹر شی چ پدا کنسٹرینٹ من مولا ایرر رو کی جزا کا تو ویلیڈیشن دا جو کم چیک تے دا چیک وائلیشن دا وکڑ لو انٹر مکڑ لو سی ای ای چ تو دا چیک وائلیشن وکڑ لو دا چ کم ڈیٹا تو ویر کڑی ڈیٹا دا وائلیٹ کا چیک کنسٹرینٹ پہ لگے دلے دا چ شی پدا سٹوڈنٹ من لگے دلے زب دل تچ شی وکم دا ویلی لا براشم دا بچے او کم فار ایگزامپل دا مو 44 کڑا 44 کی ہوم وائلیٹ تا کنا لوور او ہائر دوڑو بندی گورو بیا ای چ وائلیشن وشو چ وائلیشن وشو زب بیا راشم دیت دنا بچے جوڑ کم دنا ب جوڑ کم فار ایگزامپل ای دنا مو 20 جوڑ کڑلو انٹر مکڑلو چ وشو لو ریکارڈ ای مو سر انٹر شو لو فار ایگزامپل مو سر سلیکٹ سٹیرک فرام سٹوڈنٹ ای دنا زت شے دا ڈیٹا ترا خلم چ پکی انٹر شوی دا نہ انٹر شوی توس کتای شو مو سره په دغه کې دا باندې ډیفالت شولو دا په چیک شولو اوس کمی سول په تور دلته زو قسم په دغه باندې خمم پراپرټی اپلای کړي ز دلته دا ویل یو په کې سیم ساتم فار ایگزامپل دلته مو شو کړم ټو کړلو نو اوس پهلم کنډیشن مطابق ټو شولو دویمم ټو شولو دریمم ټو شو خو دریم څه اخر نه ریکارډ نه دی ټرو او دا ګورش په دغه باندې سه ایرر راکړي ډوپلیکیشن پکې رالو کنه دا مونږ یونیک پراپرټی په اپلای کړي انټر هم کړلو سیج تو سره ڈپلیکیٹ انٹری کی گی پا دغی میل کی دا پا کورنا ایچ پا کی وشی زبت شیع وکم فور ایگزامپل دل نما ولی کلو پا کی ون انٹر مکڑلو نو دا اس چینج شولو ٹک تو چپی یوانا ما با شہزاد علی وی سیم ایج بی وی پا سیم کلاس کی بی وی خو ایمیل آئی ڈی ولا ما اکڑلا چینج کرلا دا سی چکوما پیلا نمبر دے فور ایگزامپل کدا زو وانم چیز نا چینج کم نو دغه لپاره بزای امی سوال په تور باندې یو بل ټیبل مو سیمپل کریئیټ کولټری کریئیټ مولی کلو چھ ٹیبل فار ایگزامپل دلتا مولی کلو کنٹری دلتا مولی کلو سی آئی ڈی او دغلا سی آئی ڈی لما انٹیجر ویر کلو انٹیجر سرا ما ناٹ نل کلو و ناٹ نل سرا مولی کلو آٹو انڈر سکور انکریمنٹ ای دغنا بعد ما فار ایگزامپل ولی کلو فار ایگزامپل سی نیم کنٹری نیم شولو
دا مچ شی کړلو دا مکړلو ورچار ورچار سره ما 100 کړلو دا مم شی کړلو نوٹ نل نوٹ نل سره سره ملک نامه خو یواوی دا مم شی کړلو یونیک مکړلو دا ملٹیپل پراپرٹی مې په اپلای کړلې یو بکغره نه زیات شو زبر چې یو غنډه ټیبل مې کریئیټ کړلو څه شی مونږ سی ای ټی شی ان کریټ ټیبل کریئیټ ټیبل کنټری سی ای ڈی انٹیجر نوٹ نل آٹو خاص صحیح ده آٹو انکریمنٹ کلم وی دا ډیره ضروری خبره دا به مست تو سره چې شوی دا به پرایمری کی مو پکې لاست کی پرایمری کی فیلډ ایډ نه کړلو دلته به شی ویلی کم دلته به ویلی کم پرایمری پرایمری کی مونږ داسې په لاست کې منټر کالې شو زه به ویلی کم پرایمری کی په چې شی باندې ا مو سره دا کنټری ای ڈی چې دا پرایمری کی دغه نه جوړه کا انټر مکړلو څه شی ورشولو ټیبل کریئیټ شولو اوس په زه دلته ډسکرایب کوم دغه کنټری ټیبل کنٹری ٹیبل میں ڈسکرائب کرل نو دل تا گورا توس کتا ہے شو پا ایکسٹا کے چھے راغ لے رائی چھ دا مونگ سرا آٹو انکریمنٹ دے مونگ سرا یو سپیشل پراپرٹی دا ٹول ایم پراپرٹیز دی نو دا پراپرٹی نل کے دے شی کی دا ایک ڈیفالٹ ویلیو چھے ایکسٹا پراپرٹی اوز دا پا دخ کی انٹری کم نو موچ شے ویلی کلو مو ویلی کلو انزرٹ انٹو فور ایگزامپل کنٹری او کنٹری پسے دل تا مو شے ویلی کلو فور ایگزامپل سی نیم سی نیم پسے مو ویلی کلو ویلیوز ویلیوز پسے مو دل تا پر سنگل کوٹ کے یا پر ڈبل کوٹ کے فار ایگزامپل کنٹری نا ما ولی کلا پاکستان انٹر مکڑلو ریکارڈ انٹر شوس مو پدا من ڈپلیکیٹ آٹو انکریمنٹ کو الریڈی کے شو ہے فور سرا اور سرا دوئمہ پراپرٹی مو چھ لگا لے چھ یوا نا ما یوا نا زیاد پر نے انٹر کی گی انٹر مکڑلا سی دا کی ڈپلیکیشن را گئے فار ایگزامپل دل تا مو دا ویل یو چینج کڑلا دا ویل مو ایران کڑا انٹر مکڑو دا پکے انٹر شولو دل تے زوک سم سلیکٹ سٹیرک فرام کنٹری انٹر مکڑلو او دل تا تک اتا شی مم سرا اصل کی اغا کویری خو ایگزیکیوٹ شو دا نمبر مم سرا زکا سو پی ریکویری مم ایگزیکیوٹ کر درے پی ریکنا نو دا ویلیو انکریمنٹ شو اغنا بعد چکلے ویلیو پا ٹیبل کے انٹر کالا نو پاکی دا ڈپلیکیشن والا گورا پا فیلڈ کی دا پہلا فیلڈ نا ویلیو سٹارٹ شی ویلیو انٹر کڑا دا دا پورا چکلے دا دا کی دا کنٹری نیم انٹر کالو نو کنٹری نیم با دا ڈپلیکیشن پراپرٹی وا دغه وجه نه ریکارډ انټر نه کړو نو دا ویلیو موږ سره په دا وجه باندې نو موږ سره اټومیټیک دا ویلیو په خپله باندې په آٹو انکریمنٹ باندې دا ویلیو انټر شوله نارملی آٹو انکریمنٹ په اسانه سره کیږي خو صرف پرابلم پکې دی کلم چې ته د دوو ټیبلو په منځ کې لنک جوړې فار ایگزامپل پرایمری کی په فورن کی کې نو اخ کې بیا ته صحیح پته نه لګي چې اوس د کوم یو فیلډ مثال په تور یو کس ته پاکستان دی پاکستان له کوم یو دلته نمبر ورکړي ځکه چې دا اټومیټیک په خپله باندې لګيږي نو دغه وجه نه دا ریکمینډډ نه چې مطلب ته خو بهرحال یو پراپرټی شته دی که ته یو غواړې نو ته پکې اپلای کولی شي نو دا موږ سره اټومیټیک په خپله باندې خو آٹو انکریمنٹ دپاره دوی خبرې دي نل به نه وي دا نه علاوه دا به پرایمری کی وي او دا نه علاوه دا به نیومیریک ویلیو به وي دا موږ سره په دغه فیلډ باندې داسې قسمه کوي نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.